Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Khyber Pakhtoonkhwa Hanif Rehman program viewpoint sara sasu pe khidmat ki hazir yam. Khyber Pakhtoonkhwa nan maujood ma Khyber University ki Khyber University da Pakhtoonkhwa pa tool ki luwe university da aw da Khyber University chikam talib ilmani aga alhamdulillah pa tool Pakistan aw pa tool mulk ki pa tool duniya ki chikam kha hudud pa go bandi mukta pa nazar bandi razi da Khyber University da Pakistan pa taraqqi ki udir luwe last de دغه طالب المان د پاکستان په حواله باندې د پښتونخوا په حواله باندې موجوده چې کومه مسلې دي د دې په حواله باندې څه نظر لري په دې پروګرام کې بدن مونږه په دې باندې خبره کوم مختلف سیاستدانان مختلف سکولرز خو تاسو په مختلف پروګرامونو کې زموږ ګورئ خو نن د دې طالب المانو سره کوم چې نوې کول دي کوم چې د پاکستان مستقبل دي پاکستان د مستقبل سره خبره کوم چې دوی د پاکستان مستقبل د پاکستان د مستقبل په حواله څه نظر لري سمسلی دی سنگ بحال کی گی سوک ذمہ دار دی پدی تمام صورتحال بمونگا دا پیخور یونیورسٹی دا مختلف ڈپارٹمنٹ دا طالب علمانو سر خبر کو راضی ملگرو دا طالب علمانو سر دا خبرو آغاز کو سنم او دا کم ڈپارٹمنٹ سر ساس تعلق دے زمان ام زید احمد دے امین اگریکلچر یونیورسٹی کی ڈی وی ایم ڈپارٹمنٹ کی در تو وای چې تاسو په نظر کې دا پاکستان پر ټول کې لوی مسله سده او دا پښتونخوا بیا د صوبې تاسو په نظر کې پر ټول کې لوی مسله سده د ټول نه لوی مسله کرپشن بس دا موږ ته داسې کیږي چې دلته په خاص کار په دې سیکرسۍ کې چې ستا جان پہچان نه جزرا نو موږ خپل پایل مخکې نه شو بوتلی دا د پاکستان او د پښتونخوا د دواړو مسله کې مطلب په ملکی سطح باندې هم دا د صوبې سطح باندې هم دا مسله ده بالکل بالکل دا مسله اول دومره سیوا شوه ریزن تاسو په خیال سدي ایران اوس په دې بار کې موږ سو وایو خو بس چې کوم دا جان پہچان ول حل کړي نو بس دغه په دې یونیورسيټو کې راج کړي خا د نو سین علاوه کوم خبر وکړو دا خو د نو سین خبره کړه په ملکی سطح باندې چې کوم معاملات روان دي هغه هم د کرپشن مسله ده کنه هغه کې نور تاسو ته مسلې ښکاری ایران زما ته خو مین مسله بس هم دا دا به ټکیږي څنګه بس دا به ټکیږي دا چې هر انسان ځان اول نه ځان سمږي پله اصلاح اول ضروري پله ځان شروع کی نو ان شاء الله ټول ار سبب خپل سیټ شي ٹھیک شوونه جی تاسو نوم جی اسلام علیکم وعلیکم السلام شهریار احمد شهریار احمد دکم زیه پشاور سے یوں ہاں پشاور سے ہیں آپ اور آپ کا ڈپارٹمنٹ کون سا ہے میرا بھی ڈپارٹمنٹ ڈی وی ایم ہے اچھا آپ کی نظر میں پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے اور یا پختونخوا صوبے کا اگر ہم دیکھیں تو کیا مسئلہ سب سے بڑا ہے مجھے تو مسئلہ جو ہے ہاسپٹل لیولس پہ مجھے لگتا ہے بہت زیادہ مسئلہ جو ہے ان کے یعنی کہ جو صحت کے مسائل بہت زیادہ ہیں صحت کے مسائل جو ہے وہ بہت زیادہ ہیں ٹریٹمنٹ وغیرہ جو ہے وہاں پر یعنی کہ اتنی گندگی وغیرہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی یعنی کہ ٹریٹمنٹ دیتا ہے تو اور اتنی ڈیزیز اس کے اندر چلی جاتی ہے وسائل کی کمی ہے یا جو ہم یہ کہیں کہ لوگ جو ہیں یا جو انتظامیہ ہے وہ صحیح طریقے سے ٹریٹ نہیں کر پاتی دونوں ہیں مسائل بھی ہیں اور جو انسٹرومنٹس وغیرہ جو ہیں اس کی بھی کمی ہے تو موجودہ حکومت میں تو ہم یہ دعویٰ دیکھتے ہیں کہ صحت کے شعبے میں بہت کامیابی حاصل ہوئی ہے تعلیم کے شعبے میں لوگ کہتے ہیں کہ بڑی کامیابی تبدیلی آئی ہے آپ کو ایسی کوئی تبدیلی نظر نہیں آتی مجھے تو ابھی تک کچھ اس طرح کا یعنی کہ محسوس نہیں ہوا حل کیا ہے اس کا حل کیا ہے حل تو اس کا یہی ہے کہ یعنی کہ ہر جو ہاسپٹل وغیرہ کے اوپر ہے اس کے اوپر یعنی کہ نظر ثانی جو ہے وہ خود کریں یا کچھ ایسا ڈپارٹمنٹ بنائیں جو ہر روزانہ ہے یا پھر ہفتے میں آئے سیٹ کریں اس کو ٹھیک ہے مانیٹرنگ ہونی چاہیے چلیں بہت شکریہ جی اما مرگر دادا پہ خبر یونیورسٹی چکم طالب علمان دی داغوی خبر تا سوار دا دلتا کی مختلف خیالات طالب علمان لری دا پاکستان مسئلہ سدا دا پختونخوا مسئلہ سدا منگ با آگے طرف تزو التا کی نور طالب علمان ولاد دی داغوی سر خبر کو چھا گوی سوائی تا سنم او کم ڈپارٹمنٹ نا تعلق دے مانم بلال شمس تے او فارمیسی ڈپارٹمنٹ کے بلال دار تو ستا سو پر نظر کی دا پاکستان پٹول کی لوی مسئلہ سدا پاکستان پٹولو کے غٹ مسئلہ دا چھ کرپشن دے یو قسم محبوت نہ دے او پہلا مونگ نہ یو بیا زمونگا مشران چکم دی اگی پاکستان سره چا محبت نشتے ک زمونگ دخل کو محبت وی خپل ملک سره نو کلم چا کرپشن دا مسئلہ دومره سیما ول شو دا مسئلہ سیواز کشول چھ یو سڑے خپل بچی ته دانه وای یو مشرم بچی ته دانه وای چیرہ بچیا گورا دی سنگ ز خپل کور سپا ساتم ز سنگ ز خپل کور کی ہر یو نظام ہر یو سسٹک ساتم د قسماله پکړ دی ز خپل ملک کی خپل سکول کی یونیورسٹی کی بازار کی ہسپتال کی پارک کی ہر یو ز کی ز خپل ہر یو سس ٹھیک ساتم لکه دا ملک یا دا صبح مونږ اون کو نا دا مسئلہ دا بالکل جی مونږ نه ان کو کتا سو خیال وک نو پی ٹی آئی پ لگیا د کی پی کی سمرا کارونه وکړه سمرا صفایانی سمرا ہر یو سس لگیا د کوم ہسپتال تلاش یا بازار کرون چرته
چاکلیټ خرو چپس خرو سشي خرو کنه نو مونږ غند راوالو ما کروڑ باندې په دغه باندې به حیثیت یو عام اوسیدونکو مونږ خپل ځمیداری سر ته ندر سوالې کولی نه رسو حکومت هم ځمیدار دی خو مونږ هم ځمیدار یو وی ځمیدار بالکل ذمہار دی غی دی خبرې خو مونږ لم پټی مونږ غی سره تاونو کو غی سره دغه کو بیا اول خپل اصلاح پکار دا که مونږ خپل اصلاح وکړو کتونکو نو دا ملک دا صوبه هم ټکی دی شي د طالب علمانو دا خبره ده ډیر مهم نقطه او ډیره زیاته اهم نقطه پدې ده چې واقعا که هر یو انسان هر یو وګړی خپل اصلاح وکړي نو دا معاشره چې کومه ده خپل ټکی دی شي بل طالب علم موږ سره ولاړ دي السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو نوم او ډیپارټمنټ رفیع الله ایم فل سکالرز ها تاسو ایم فل کوي ماشاءالله پی ایچ ڈی بیا کوي تاسو به د سوسایټي لپاره یو ډیر رول ماډل هم جوړیږي ان شاء الله تاسو په نظر کې د پاکستان یا د پښتونخوا په ټولو کې لوی مسله څه ده زما په خیال باندې د ټول غټب مسله پاکستان کې د چې کوالټي ایجوکیشن نشته کوالټي ایجوکیشن دا غي د وجنه چې سمره مطلب هایرای کی دا د ټاپ نه والے د باټم اپ اورې ټول یو لینک کې ملاو دي او چې کم غټ مشران دي هغه چې کم سو کول غواړي هغه کیږي کپ یونیورسيټي لیولې ک اپوینټمنت دي ټول پولیټیکل دي کرپشن دي دا مسله جوړول شو اصل کې زمونږ خپل انډیپندنس نشته مونږ ډیپندنت نه یو تر څو پورې چې مونږ کې مطلب 100% لټریسي نه شي راغلي نو مونږ ډیپندنت کې دین نشته دا لپاره سرکار روان دي تاسو په خیال کنه په الحال هو لکه ټول چې په یونیورسيټي لیول والے او پالیټکس والے ټول انټرنل مطلب ټول ګډوډل نه هم مونږ له دا پکار دي چې اول فوکس وکړو په تعلیمو نه پرایمري نه والے د ماسټر پورې او کوالټي خلق راو بس پالش کړی د تعلیم په شوبې کې زیات ضرورت دی د اصلاح تعلیم په شوبې کې زیات توجه پکار ده بقول د دې طالب علم بل طالب علم د مستر موجود دی السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو نوم او ډیپارټمنټ مای نیم از شریف خان بنگش آی ایم ان فیل سکالر ان ډیپارټمنټ اف سوسیولوژي خاص تاسو په نظر کې د پاکستان یا د پښتونخوا په ټولو کې لوی مسله څه ده ایسے پاکستان کے بہت سارے مسئلے ہیں تو اگر دیکھا جائے پاکستان کی پاورٹی کا مسئلہ ہے اور ٹیررزم کا مسئلہ ہے ایجوکیشن کا مسئلہ ہے بہت سارے اور کرپشن کا مسئلہ ان مسائل کے حل کے لیے آپ کو موجودہ حکومتی سطح پر یا عوامی سطح پر کوئی کام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے پہلا حل تو ایسا کوئی مسئلہ نہیں آ رہا ہے کہ مسئلے کی طرف اگر ہم کوشش کرتے ہیں حل کرے لیکن پھر بھی ابھی جو پولیٹیکل اویئرنیس لوگوں کے بیچ میں آ رہی ہے تو آئی تھنک سو اس سے ہمیں پرابلم کی سولوشن میں کافی ہیلپ ملے گا بہت شکریہ تھینک یو سو مچ سیاسی بیداری پہ خلقوں کی رپورٹ تکی کی بقول دے مل گری طالب علمان چدے سوگ دا صحت شعبے کی چدے تبدیلی گواڑی سوگ دا تعلیم پر شعبے کی گواڑی چی تبدیلی راشی دغرنگی سوگ دا ملک پٹو پټول کې لوی مسله د پښتونخوا پټول کې لوی مسله کرپشن ګرځي د نورو طالب علمانو سره د پیښور یونیورسيټي د مختلف ډیپارټمنټس د مختلف طالب علمانو سره خبر کو چې دا غوی په نظر کې د پښتونخوا یا د پوره پاکستان پټول کې مسله څه ده دا مسله جوړه څنګه شو او دا مسله به حل کیږي څنګه راځي د نورو طالب علمانو سره هم خبر وکړو دلتا زمون سره جی طالب علمانو ولاړ دي سټوډنټان دي د مختلف ډپارټمنټس دا غو سره به خبر کو چې دا غوی په نظر کې د پاکستان یا د پښتونخوا په ټولو کې مسله څه ده دا مسلې به حل کیږي څنګه او د دې مسلو موجوده حکومت چې کوم دي هغه دومره پاغو کې هغه دومره صلاحیت چې دا مسله حل کړه موږ سره مختلف طالب علمانو ولاړ دي السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم او تاسو ډپارټمنټ ماری اقبال ډپارټمنټ اف فارمیسی ها ماری دره ته وایي چې تاسو په نظر کې د پاکستان یا د پښتونخوا صوبې پټول کې لوی مسله څه ده زما خیال کې هټولو کې مسله غټه ایجوکیشن دا کنه ځکه چې زمونږه سمنم بیوروکراتس دي یا باقی نور اورګنایزیشن دي نو ایجوکیشن از ا مدر اورګنایزیشن فار دټ مدر ډپارټمنټ باقی ډپارټمنټس سمنم چې دي هغه دغه ډپارټمنټ نه سټوډنټس راوځي او هغه بیا کنټری سرو کوي کنه نو ټولو کې پہلا چې د ایجوکیشن پرابلم چې دي هغه باندې فوکس کول پکار دي ایجوکیشن پرابلم په پاکستان کې په شپیتو کالو کې حل نشو ریزن څه دي تاسو په خیال دا خو خیر نه دی ویل پکار چې حل نشو ځکه چې ټایم سره سره اډوانسمنټ هم راغلی دی لټریسي ریټ هم های شوی دی نا بہرحال چکل ہم کمپیئر کو چھ یعنی جو لیول دے اور ہم تا اگر لیول ٹچ کول دی نو اگے تے پارہ بیا ہم تا مزید پروگریس ضرورت ہے تاسو تا خکاری چھ د تعلیم پ شوبی کی چکم ضرورت دے داگے تے پارہ موجودہ حکومتی ستہ مند یا عوامی ستہ باندی اویئرنس شروع شوی دے
اویرنس ہو گورے ڈیر ہت پورشتہ دے او زنے داس ایریاز دے چداگی بارے کے مزید اویرنس راوستو دا پارا کار کول پکار دی مزید گنجائش دے اصلاح دا کول پکار دی ڈیر امن تھینک یو سو مچ ماریا السلام علیکم جی کوئی بات نہیں اردو میں بات کر لیں آپ کا نام اور آپ کا ڈپارٹمنٹ ہادیہ احمد فرام دا ڈپارٹمنٹ آف فارمیسی یونیورسٹی آف پشاور ٹھیک یہ بتائیے کہ آپ کی نظر میں پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے بینگ کیونکہ میں اسٹوڈنٹ ہوں ایجوکیشن ایکوائر کر رہی ہوں تو میں یہی کہوں گی کہ ایجوکیشن ہی سب سے بڑی جڑ ہے بہت سارے پرابلمس کی پشاور میں پاکستان میں یہاں ایجوکیشن جو ہے ہمیں تھیوریٹیکل بیسس پہ دی جاتی ہے پریکٹیکل بیسس پہ نہیں دی جاتی اور وہ پھر جب وہی لوگ ڈفرینٹ سیکٹرس میں جاتے ہیں جیسے کہ اب ہم اٹھ کے ہیلتھ سیکٹر میں جائیں گے وہ پریکٹیکل ایجوکیشن ان کو نہیں دی جاتی اور پھر جب وہ جاتے ہیں وہاں تو وہاں وہ اپنا فنکشن صحیح طرح سے پرفارم 60-65 سال کے بعد بھی اگر ہم جو ضرورت ہے وہ پورا نہیں کر پائیں یا ہمیں اس کی اویئرنیس نہیں تو اس کی ریزن کیا ہے اس کا ریزن بھی یہ ہے کہ میں اس کا ریزن بیسیکلی ٹیچرز کو ٹیچرز مطلب ہیں تو اچھے لیکن ہمارے یہاں یہ حساب ہے کہ ہر لیکچرر جو ہے وہ مطلب ہر لیکچرر جو ہے وہ ٹیچر نہیں ہوتا ہر انسان ٹیچر بن نہیں سکتا لیکچرر میں اور پٹیشن میں فرق ہے لائک دیر لیکچرر آتا ہے اور لیکچر دیتا ہے اور پھر چلا جاتا ہے جبکہ ٹیچر جو ہوتا ہے ٹیچر کا کام جو ہوتا ہے تو وہ ایجوکیشن صرف لیکچر دینا نہیں ہوتا وہ ذہنی تربیت کرنا ذہنی تربیت کرتا ہے ایک بات دوسری بات یہ یہاں پہ پریکٹیکل ورک کوئی نہیں ہے یہاں پاکستان میں ہمارے ہمیں پریکٹیکلی کوئی کام نہیں کروایا جاتا ہم ایک ایجوکیشن ایکوائر کرتے ہیں اور پھر ایک ہاؤس جاب کرتے ہیں اور اپنی ڈگری ختم کرتے ہیں ہمیں ساتھ ساتھ جو ہمیں پڑھایا جاتا ہے اس کی تھیوریٹیکل وہ کوئی مطلب لائک پریکٹیکل کوئی ہمیں اس کا نہیں سمجھایا جاتا ایک بات دوسری بات یہ کہ نئی ٹیکنالوجی سے ہم کافی دور ہیں کافی مطلب ہماری کنٹری جو ہے وہ کافی دور ہے اس وجہ سے بھی ہم لیک کرتے ہیں اگر ہم پختونخوا کی بات کریں تو آج کل یہ کہا جاتا ہے کہ پختونخوا میں تعلیم کے شعبے میں بہت تبدیلی لائی گئی ہے آپ متفق ہیں اس سے جی تبدیلی کافی آئی ہے کافی کچھ بہتر ہو گیا ہے کافی کچھ مطلب امپروو ہو گیا ہے بٹ اٹ اسٹل مزید گنجائش ہے اصلاح کی بہت شکریہ تھینک یو سو مچ آپ کا نام اور ڈپارٹمنٹ میں غزل ہوں اور میں فارمیسی ڈپارٹمنٹ سے غزل یہ بتائیے گا کہ آپ کی نظر میں پاکستان کا یا صوبہ پختونخوا کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے ایک تو سب سے پہلے ایجوکیشن نہیں ہے جو ایجوکیشن بچوں کو بھی نہیں دی جا رہی اور دوسرا یہاں کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ عورتوں کو جو ہے گھروں میں باندھ کے رکھا جاتا ہے مطلب ان کو پڑھنے نہیں دیا جاتا انہیں باہر نہیں جانے دیا جاتا اگر وہ ایجوکیشن کر بھی لیں تو انہیں آگے جابس کے لیے الاؤ نہیں کیا جاتا تو میرے خیال سے ہم لوگوں کو ایسے مطلب فاؤنڈیشن یا اس طرح کے کوئی وہ کرنے چاہئیں جس کی وجہ سے ہم عورتوں تک یا ان فیملیز تک یہ چیز پہ پھیلا سکیں کہ ہم لوگوں کو وومنس کو جو ہے سپورٹ کرنا رکاوٹیں کیا ہے ایسا کیوں نہیں ہو رہا ہم لوگوں کا کلچر ایسا نہیں ہے کہ ہم لوگوں کے جو میلز ہیں وہ یہ سوچتے ہیں کہ عورت باہر جا کے کام نہیں کر سکتی یا یہ اس کو وہ مطلب ایک غلط سینس میں لیا جاتا ہے میں یہاں یونیورسٹی میں دیکھ رہا ہوں بہت ساری خواتین ہیں وہ پڑھ رہی ہیں تو لیکن آپ اوور آل دیکھیں تو اتنا نہیں ہے خیبر پختونخوا میں تو زیادہ نہیں ہے کیونکہ ٹرائبل ایریاز میں جا کے دیکھیں تو وہاں پہ وہ اپنی بچیوں کو باندھ کے رکھتے ہیں گھروں پہ ہی بٹھا کے رکھتے ہیں چاہے وہ جتنا بھی کما رہے ہوں لیکن وہ اپنے بچوں کو پڑھنے نہیں دیتے کہ یہ آگے بڑی ہو جائیں گی تو انہوں نے شادیاں ہی کرنی ہے لیکن ان کا وہ فیوچر ان کی لائف وہ خراب کر رہے ہوتے ہیں مطلب ان کے لیے وہ کوئی فیوچر نہیں بنا رہے ہوتے آگے کا نہیں سوچ رہے ہوتے کہ ان کے بچوں نے آگے جا کے کیا کرنا ہے اچھا یہ جو کمزوری ہے جس کی آپ نشاندہی کی عوامی سطح پر یا حکومتی سطح پر اس کے لیے آپ کچھ ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں کچھ ہو رہا ہے فی الحال تو اتنا نہیں ہے لیکن حکومت کو چاہیے کہ ایسی خواتین کو مطلب وہ جمع کریں یا مطلب وہ ایسے جا کے گاؤں کے ایریاز میں اور گھروں میں جا کے یہ تعلیم دیں کہ مطلب وہ اپنے بچوں کو اپنے چھوٹے بچوں کو یا اپنی جو خواتین ہیں ان کے گھر پہ ان کو وہ ایجوکیشن یا جاب کے لیے باہر چھوڑیں تو بہتر ہے اسی طرح جو ہے ہم لوگوں کا پاکستان ترقی کرے گا کیونکہ صرف میلز اکیلے کچھ نہیں کر سکتے اگر فیمیلز ان کے ساتھ کریں گی تو ایک گھر کی بھی ترقی ہوگی پھر ایک ملک کی بھی ترقی ہوگی ایک شہر کی بھی ترقی بہت شکریہ آپ کا تھینک یو سو مچ جی بہت شکریہ جی کتن کو دا خبر دا سو رہے دیں دا مختلف طالب علمانوں مختلف خیالات دی دا پختونخوا دا پیخبر یونیورسٹی
چکم مختلف ڈپارٹمنٹس دی داغه ڈپارٹمنٹس د مختلف طالب علمانو خبري تاسو اورئ دي زیات تر پکې داسې اوس پورې موږ سره چکم طالب علمانو خبري کړې دي د غوی په نظر کې د تعلیم په شوبه کې د اصلاحاتو ډېر زیات گنجائش دي ډېر زیات ضرورت دي په تیره تیره کرپشن د پښتونخوا یا د پاکستان مسله ویل کېږي دا نور طالب علمان موږ ته سوای په دې باندې خبره کو راځي موږ سره چکم طالب علمان دي د غوی په سيزو او د غوی نه نور تپوسونه کو کتون کو دی وخت د پیښور یونیورسيټي پټول کې مشهور ځای کې وراله ما د ته ویل کېږي کافي شاپ ادا د پیښور یونیورسيټي پټول کې مشهور او معروف ځای دی دلته کې مختلف طالب علمان راځي هغه دلته کتابونه مخلي فوټو کاپياني چې دی هم دلته کې وی فوټو شیټ ماشين دلته لګیدل دي چا کوفیمز کې دا مشهور ځای دی دلته طالب علمان سره خبر کو چې دا طالب علمان زموږ څخه من سوال دي دا غي په حوالہ باندې طالب علمان موږ سره څه خبرې کوي راځي موږ روزو د مختلف خلکو سره خبرې کولو کوشش کوو طالب علمان زموږ سره جی ولاد جی کتن کو السلام علیکم وعلیکم السلام جی تاسو نوم او کوم ډپارټمنټ دی احمد علی بارن ډپارټمنټ تعلق لره خا بارن ډپارټمنټ دا احمد علی وای چې تاسو په نظر کې د پاکستان په ټولو کې لوی مسله څه ده زما په نظر کې موجوده وخت کې پاکستان ټولو کې لوی مسله چې کومه د هغه کرپشن ده او بل چې کومه د پاکستان د ترقۍ چې کومه معاملې ده هغه کنټینیوټي اف ډیموکراسي ده نو کرپشن کچرتا مون کنټرول کو نو دا الزام چې لګول کیږي چې کوم خلک د ډیموکراسي ذمہدار دي جمهوریت پاسداران دي هم هغه په کرپشن کې ملوث دي دا تاثر خو موجود دی کنه او بالکل دا خبره خو صحیح ده خو چې کوم دي د کرپشن خاتمه چې کوم ده لکه په انډیا کې هم کرپشن دي په چاینا کې هم کرپشن دي او دا کرپشن چې کوم دي دا په یو ځای باندې نه ختمېږي دا به مزه مزه چې کله ډیموکراسي کنټینیو وي لکه فرانس کې شو امریکا کې شو انګلینڈ کې شو نو اله به مزه مزه به چې کومه ده کرپشن به اوس سرکاري په پاکستان کې د کرپشن د خاتمې لپاره سنجیده کوششونه روان دي یاره چې لکه خلک به څوک به پی ټی آی سره اتفاق کوي څوک به نور سره کوي خو زما چې څومره خیال دی نو پی ټی آی چې په خلکو کې د کرپشن خلاف چې کوم شعور راوسته دی هغه آؤټسټینډینګ دی او چې کومه ده نو چې خلکو کرپشن په خلاف شعور راغی نو خپل به الډي به کرپشن خپل به مذهب کنټرول ډیره مننه ډیره مننه السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم او ډپارټمنټ وسیم نوم مې او یو پی کې ام بټن ډپارټمنټ کې تاسو په نظر کې د پښتونخوا ټولو کې لوی مسله څه ده زما په نظر کې خو بس د ټول پاکستان د یو مسله ده چې دا کرپشن دی پکې او چې دا کرپشن ختم شي نو ان شاء الله پاکستان به مخکې روان شي دا کرپشن د مسله پاکستان کې دومره سیوا ولې شو سري زندې بس خو هر څوک کرپټ دی او بس د سر نه مونږ دا ټول نه دا ټول سیستم کرپټ دی اوس بسوک څنګه صحیح شي لکه ټول وزیر اعظم نوونی صدا ټول خلق کرپ د صحیح کولو لپاره څه کوشش روان دي تاسو بخیر کنه ان شاء الله د صحیح کولو لپاره هډر پټاب باندې اگر روان دي چې کرپشن ختمېږي او ان شاء الله په لږ وخت کې به دا کرپشن ختم تاسو پوره بي دي او ان شاء الله بل ډیره مننه ډیره مننه تشکر نور خلکو سره خبر کو چې هغه موږ ته په دې حوالہ باندې سوي السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو نوم او ډپارټمنټ مو کوم یو دي زمانو مخیال غنی افریدی دی او زه د پاکستان سره ډپارټمنټ سره تعلق ساتم اسلامي کالج یونیورسيټي مطلب پاکستان سره تاسو تعلق دي درته وایي چې تاسو خو د پاکستان په تاریخ باندې یقینا ډیر زور نظر دي تاسو سبجیکټ دي تاریخی طور د پاکستانی قوم نه د پاکستانی سیاستدان نه د پاکستان د اسټابلیشمنت نه کومې داسې غلطیانې شوې دي چې د هغې په وجه باندې نن تمام طالب علمان اکثریت دا خبره کوي چې د پاکستان مسله کرپشن ده کرپشن خو ظاهره خبره ده چې ځکه چې کرپشن په باره کې دا خبره کوي چې کرپشن از د مدر اف آل ایول نو کرپشن خو ډیفینیټلی دا خو لیک دی کې نورې خبرې هم دا دي کنه چې سرمایه چې کم دی یو څو خلکو یو څو خاندانونو په لاس کې ده او هغه لکه مطلب چې نورو خلکو ته نه ډسټریبیوټ کیږي نو د سرمایه چې کم پراپر تقسیم دی ډیویژن آف ریسورسز دی زم چې دا صحیح طریقے سره وشي او خلکو ته خپل حق ملو شي خلکو ته پروینشل ثبوت د سرمایه مساوي تقسیم چې دی هغه ولې ونه شو په دې کې کمزوري ده چا وه
دی کمزوری کې کوم چې چونکی لینڈ ریفارمز ونه شول کچر لینڈ ریفارمز د انډیا په شان شي وي انډیا کې په لکه غي ډیر ارلی وکړل او مونږ اگر چې د بټو سه پټیم کې لینڈ ریفارم شي وو عام لکه دونه خده پوري دلته په انډیا کې لینڈ ریفارمز کې دل پاکستان کې ورن کېدل دلته کې چونکی لکه په پاور کې زمونږه همغه لکه جاګیردار طبقه وا هغه جاګیردار طبقه و جنه چې بنفیشریز همغه سیستم دا غي خلق ول غي بالکل لکه اوس اگر چې بیس خاندون هغه پاتې نه دي دا اوس لون کې سیوا شي دي په پاور چې کم دغه دې پاور کې لکه ډیر خلک راغلي دي خو بیا هم لکه چې موږ وګورو نو غریب چې کم دی هماغه سي غریب دی او مالدار لګیا دی په دې ملک نور مالدار کیږي نو زما په خیال چې کم دی د ریسورسز ډیسټریبیوشن دا صحیح پکار دی خلکو ته رائټس پکار دي او په دې نه خټ کې چې کم دی بڑھ کې زموږ ته چې کم زموږ جوړی شری دا چې آزاد شوی نیوي او د خلکو اکاونټبلټي د کومي کمزوریانو نشاندې چې تاسو کړه تاسو ګڼئ چې په هغه کې کار روان دی ختمولو لپاره کار روان دی هو لکه دا د وخت د به وخت علي زم چې د سیویلین ریجیم دی وچلیږي سیویلین ګورنمنت دی لکه الیکشن دی وشي ځکه چې الیکشن یو نو دټ اٹ از د اٹ از ا ریئل ډاینامکس اف د دا چې کوم دی او ټیک ټاک ډاینامکس دی لکه چې الیکشن بار بار پکړ دی ځکه چې غي سره به چې کوم دی کنه خلک میچ ور تسلسل پکړ دی ډیر امر تاسو نوم حمزه حمزه تاسو د اسلامي کالج سره تعلق ساتي حمزه دا ته وایي چې تاسو په نظر کې د پښتونخوا یا د پاکستان په ټول کې لوی مسله څه ده مین خبره خو ایجوکیشن دی دا لکوس د کلو طرف ته چي نو اوس دونه ایجوکیشن او نه اغي دونه اغه افورت کولی شي چې لکه دلته خاري تار او رضیا هاستل یا سبل نظام پر ذہن باندې دا مین شی ایجوکیشن دی تعلیم څنګه هم دی تعلیم پکار شي په ټول پاکستان کې خورش نو د پاکستان ترقی څنګه هم دا غو یقین شي او جی ډیر مننه ثانک یو سو مچ جی کتون کو د پی خبر یو نو سه په کافی شاپ کې تاسو د مختلف طالبانو خبر یو اورئ نور ډپارټمنټ سزو اول ته نور خلکو سره خبر کو چې نور خلک موږ ته په حوالہ باندې سوي راځي ملګرو تاسو نوم او د کوم ډپارټمنټ نه زمانوم دی محمد اسحاق او ما ایم فیل کړی دی هیومن ریسورس مینجمنټ کې ها تاسو ایچ آر کې ایم فیل کړی دا راته وای چې تاسو په خیال د پاکستان لوی مسله یا د پښتونخوا لوی مسله څه ده زموږ د خیبر پښتونخوا لوی مسله ان امپلویمنت ده بیروزګاری ده بیروزګاری ده زموږ ډیر مرګری داسي چې خې ایجوکیشن وګي خو غوی لوي مخ کې داسي اپورتونټیز نه ملويږي د جاب لپاره او نه غوی مخ کې تلی شي او څنګه ډیګری نه واخلي خلک خداغي په نتیجه کې سروزګار نه بالکل ځکه چې دلته داسې دی چې لګ ټیرریزم زیات شوی دی او لګ داسې دی چې نور دا اشیاء خوردونوش باندې لګ غوندې کې ټیکسي زیات دي نو دا غي د وجې باندې لګ دا امپلویمنت ریټ چې کم دی دا افیکټ شوی دی د دې ذمہ دار څوک دی چې دا مسله حل کړي چې روزګار هم خلکو ته ملایوي کې مارکیټ ته ګوري داغي مطابق چې د ډپارټمنټس نه خلک فارغي څوک دې ذمہ دار دي د دې ذمہ دار ایکولی زمونږ ایجوکیشن ریټ هم دی ځکه چې زمونږ ایجوکیشن کلګ غوندي کې بهترین وي او نور ملکونو سره کمپیټ کولې نو زمونږ بیا دلته امپلویمنت اپورتونټیز خو د دې لپاره تاسو غنئ چې سکار روان دی حکومت ستاسو باندې سشي روان دی کنه یاره بالکل زه خدا خبره بالکل دا کریډټ ز تحریک انصاف ته ورکوم چې عمران خان په خپل سده باندې ډیر خلک یادې امپلویمنت اپورتونټیز به ورکې خو په دې ملک چې امپروومنت ورکې به او کنه ورکول شروع کړی دي یاره ورکول شروع کړیم دي او سن اسبه نورم ورکې او دا چې لګ خکېږي نو کم از کم لګ ټیم به خلی تاسو پر امید دی بالکل پر امید دی ډیر مننه السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم زما جی حسن سنان دا ته چې تاسو په نظر کې د پښتونخوا یا د پاکستان لوی مسله څه ده زما په نظر کې کرپشن د پاکستان ډیر لوی مسله ده دا مسله ولې جوړه شو څه وجه ده دا مسله زمنګ د سیاسي لیډرانو د وای جوړه شوې ده بګه کې چې کوم دی عمران خان یو داسې لیډر دی چې هغه صرف کرپشن ختمول غواړي زما په خیال کې او دا نور چې کوم دی نواز شریف شو دا نور غون دا ټول کرپشن دا ټول منګل دوکي راکې نور ټول لا کرپشن په پاکستان کې روان دي دا قوم به نور دوکه شي وګنه دا قوم دوکه کیږي هر وخت دوکه کوي بیا به دوکه هم دا غوي په جلسو کې دا وای چې یار موږ بدو کو موږ بدو کو قوم مکه غوي لا واپس وټور کوي اوس به دوکه شي بیا دوباره دوکه کیږي بالکل زه الله دې چې دوکه شو ډیر مننه ثانک یو سو مچ زموږ سره نور طالب علم ولر دي غوي سره خبر کوم السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم او ډپارټمنټ ما نوم وقار احمد دی او دا کریمینل ډپارټمنټ کې پریویس مې دی خاطر ته وای چې رور تاسو په نظر کې د پاکستان یا د پښتونخوا لوی مسله څه ده اصل کې بیسیکلی دلته د پاکستان او د خوام غټه مسله دار چې دلته پالیټکس یو ځکیږي نه پالیټیشن او آرمی او جوډیشي دا چې په یو پیج را پاکستان ما اتوماتیکلی ترقی کوي
او بلدار چی دلتی پد عمل کی ادارو ترمنز د ادارو ترمنز تصادم د پاکستان مسله دا ویل غواړي جی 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 دا خبره دا ملک ریاضم دا خبره کړو کچر دا په یو پیجاله نو زما پاکستان نه یورپ جوړ کما خانو پاکستان دا لوی لوی خلک دا اداره دا په یو پیج اول ناراضی سو وجدا نو بس د یو بخپل سم مطلبونه سخپل منس کې وکلی شي دی دوی به دا ترقی نه غواړي د عوام له بس ترقی نه ورکې نه ملک له به ترقی نه ورکې د دې حل لپاره تاسو څنګه سروان ته دریتا سګورې چې حالات ټکیږي کنه دا سی په حال حسین نشته او امید لرو چې ان شاء الله فیوچر تاسو پر امید ان شاء الله ډیر مننه ډیر مننه السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو نوم او ډپارټمنټ او زما نام سلمان خان مسعود دی او زیډ ویډ کالج نه بی اے کوم د بی اے سټوډنټ یم تاسو اوس د پوس وکړي چې لگا دا کی پی کے سال وشي بیسیکلی چور ما ابزرو کړی دی وسنګ دی دلته یو هانسن سیر نه دی زمر سره زخپل امریکا ته چلوړم نو مانا چې زه غنو پس را لمن سما ټی وی چینل ولا ته پوس وکړي وټ از د ډیفرنس بیټوین امریکا اینڈ پاکستان نو ما یو غټ شي چې پکې نوٹ کړی الته یو ایجوکیشن پریکټیکل دی مونږ د دت یورانی وایو سو دت یورانی مونږ ته هیڅ فائدہ نه راکی ځکه مونږ یو شیز الیکټران مونږ لیدل نه دی خو خالی مونږ ته وایي چې الیکټران دی نیوټران دی او دا شیز دی پلانک دی او مونږ په وایي نه زه تاسو شی دی او څنګه نه دی او بل غټ چلته ما کوم ډیفرنس محسوس کړی الته خلک سنسیر دومره سنسیر د خپل قوم سره د خپل ملک سره آلته عوام چې مخلص دي ایگزیکټلی او دومره سنسیر دي چې ته خپل ما یو ټین اچولی وم خالی په یغ باندې ماته داسې وکتل یو عام سټیزن لکه د کور کې ما اچولی وي نو دغه شیز مونږ پښتانه بلکې ایگزیکټلی بل پورا پاکستان مونږ نه خپل ځان سره سنسیر یو نه د خپل مونږ دا ملک نه اون کوو دا ویل غواړی مونږ صوبه نه اون کوو ملک نه اون کوو نه مونږ هر شی اون کوو لکه مونږ سنسیر نه یو مونږ چې کوم کار کوو خپل ځان پرې کوو مونږ ټول میټریلیسټ شوی یو مونږ ته بلکې هر یو کس د وړوکي نه ونیسه د بره پره چې موقع ورته ملاویږي د ملک پښې وایي زموږ قاعده نه وي ویلي چې تاسو داسې یو ملک جوړ کړی چې کرپشن پکې کې هر یو گاڑی ماڑی ځان ته اخلي نن سبا هر یو لګېدلی دی خپل ځان ته او دغه ټیک نه دی دا د ملک تباهي او د نقصان انتهایی دغه دغه مسلې چې کوم دي تاسو ګڼئ چې دا ټیک کیو طرف سره روان دي او کنه خرابې کې نوري یاره زه وایم چې چوپ را زموږ ایجوکیشن پالیسی نشي چینج ایجوکیشن پالیسی ډیره ضروری ده جب ډیره مننه ډیره مننه زموږ سندور طالب مې ولاړ ځکه سره خبره کو ځکه سره خبره کو ځکه سره ځکه نه بعد مختم جو السلام علیکم جی السلام تاسو نوم او ډپارټمنټ زمان نوم سن الله دې ز سیول انجینرینګ کوم سن الله تاسو په نظر کې د پښتونخوا یا د پاکستان لوی مسله څه ده نو زمون د پاکستان خو مطلب غټه مسله ده یوت ته چې مطلب موږ نن سبا تعلیمونو کوم ته مطلب نه جواب ملاویږي او نه مطلب ځانګړي غټه مسله ځانګړي غټه مسله زموږ دا په پاکستان کې نو د دې لپاره څه اقدام پکار دی غنی تاسو څه اقدام روان دی موجوده حکومت څه کوي کنه کوي نو فلال خو موجوده حکومت خو مطلب معمولی هغه 10% پورته وو چې مطلب حالت سم شوی دی او زیات تر خو مطلب دغه نه دی مطلب هغه امید نه ساتلې شو چې موږ مطلب اوس په تعلیم کو مطلب ډیگری په والو ته جواب مطلب ملو شي دغه وشت موږ دا دغه نشته سې بیروزګاری سم په نظر کې لوي مسله ده بیروزګاری ډیر مننه ثانک یو سو مچ جی کتون کو د نورو طالب علم سره خبر کو زموږ سره نور طالب علم ورال دي هغه سې په حواله باندې السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو نوم او ډپارټمنټ سماجی حسن نوم دی او کمپیوټر ساينس ډپارټمنټ سره تعلق ساتي حسن دا راته وایي چې تاسو په نظر کې د پاکستان د پښتونخوا لوي مسله څه ده نو د پښتونخوا لوی مسله دا ده چې بیسیکلی چې څوک تعلیم کوي نو هغه صحیح مانو سره نه کوي تعلیم کنه لکه خپل کمی پکې لکه څوک خلک ګیلې کوي چې دغه روزګار نشته روزګار نشته خو هغوی خپل هم تعلیم چې کوم دی لکه پرووایډ کوي ګورمنټ کنه نو هغوی صحیح طریقې سره نه کوي هغه لکه چې ګوري نو سرٹیفایډ وي خو کوالیفایډ نه وي کسان ډېر خان ډگری نه اخلي لکه مونږ ډگری یافته یو تعلیم یافته نه یو تعلیم یافته نه یو دا خبره ده دا مسله اول جوړه شو آیا زمونږ مشرانو ته زمونږ سیستم چا جوړو هغه ته ځي خبره ادراک نو نه ادراک وو خو خدا کا خپل سوچ پکار دی کنه خپل ډی کول پکار دی خبره لکه ځان نشورو پکار دی کنه ګورنمنت لکه دغه نه یو کول پکار دی نه یو کول پکار دی ځان سمول پکار دی مننه خپل اصلاح کول پکار دی ثانک یو سو مچ ډیر مننه کتون کو نور طالب من سره خبر کو چې هغه په دیوار باندې موږ ته سوای راځي مل ګرو السلام علیکم وعلیکم السلام ارور صاحب سنوم او ډپارټمنټ عادل بای ټیکنالوژي ډپارټمنټ عادل دا راته وایي چې تاسو په نظر کې د پاکستان یا د پښتونخوا لوی مسله څه ده انرژي ډیر غټ کرایسس ده او دویمه خبره ده چې سکیورټي مسله ده سکیورټي بیا هم لکه زموږ داسې قوم ده چې کنن د ماکو شي سبا بیا هم ټول خلک روزي صحیح شو هغه داسې یو قسمه غونته کې خلک عادت شوي دي خو بیا هم مسله شته
او دویم لکه د انرژي زکه غټه مسله ده چې انډستریز چې کوم ده بند دي نیوی جابز نه کریټ کیږي نو خامخا مسائل دي خا نو په زمونږ مشرانو ته یا کوم خلکو چې دا ملک چلو هغه ته د خبرې ادراک نه چې دا مسله به جوړیږي آیا هغه په هغه وخت باندې دا مسله حل لپاره سکړی ور نه دي څه وجه ده هر یو سیز ویژن غواړي چې ستا لیډرز دی وی هغه ویژنری وي د پاکستان مسله کو فرض کوي په صحیح سنس کې څوک لیډر راغلی دی نو بټو شو یا د هغه 70 چې کوم لیډرانو هغوی څه ناڅه کړي خو خبره دا ده چې غټ پلان پکاري 50 ایئرس پلان د خلکو وي یو شارټ ټرم پلان یو لانګ ټرم پلان چې 50 ایئرس کې به موږ دا حاصل کوو امریکا چې کله د ورلډ وار سیکنډ نه پس ختمه شو بیا کیناست نو زمونږ د ټولو نغټه مسله په 2000 کې صحیح 50 سال بعد او 50 ایئر بعد سوچ کو دورندیش ولا غو دورندیش سوچ کو نو زمونږ هم پکار د چې د هر یو سیس د پاره یو غټ پلان وي چې 50 ایئر بعد به موږ دلته ودرېګو او دا غي د پاره اچیو کول او د پاره به یو وړو کې شارټ ټرم جوړم چې خا دا فلانه فلانه ټاسک به 2020 پورې کوم دا ټاسک به 2030 پورې کوم دا به 40 پورې او تاسو موجوده حکومت کې تاسو څنګه شي په دې حواله مې سکار روان دی کنه اوس خیر خیریت دی یو سیس چې کوم زموږ فیډرل حکومت دی چې هغه د دې نه مخکې ډېرو کمو خلکو کړو چې هغوی ورته وایي چې ویژن 2025 او ویژن 2050 یو دا سیزونه مخکې ګورنمنټ کې چا دومره نه کړي دوی سټارټ کړی او په دوه ویژن 2010 یو پیراور کړی خو هغه د دې حکومت بریک شو نو کم از کم هغه پلاننګ کمیشن چې کوم احسان اقبال لیډ کوي نه د هغې نه څه ناڅه لږ شانته د سړي امید اوس پیدا شوی دی چې امید بالکل څه ناڅه څه نه څه شته چې ورته وګوري سړی وایي چې زه بس څه شته دومره څوک شته چې تھینکینګ یې سټارټ کړی دی ډېره زیاته مننه شکر ډېره مننه السلام علیکم جی سلام جی ستاسو نوم او ډپارټمنټ نومان غنی زیم د یو ټی سټوډنټ انجینیرینګ دا راته وایي نومان چې ستاسو په نظر کې د پښتونخوا یا د پاکستان لویه مسله څه ده جی پهله مسله هو دا د هیلت دا سره سره د ښه لیډرشپ ضرورت هم دی اوس راتلم نو په حجی کې منډک کې میټرو سروې شروع ده د میټرو په ځای باندې چې دا پیسې موږ هیلته ورکو دا موږ داسې انډسټری جوړ کړو چې هغې کې جاب پرووایډ شي د خلکو مسایل حل شي ترجیح زمونږ ټیک نه دي دا ویل غواړي مطلب اول چې کوم مسله حل پکار ده هغه پریدو او نور طرف ته موږ ځو بالکل جی دغه ضرورت نشته د میټرو اوس یوګه کی ضرورت ته چلته جابز ډیر دي الته چې کوم دی ایجوکیشن څوک کینو په خپل ایجوکیشن پخیمانه نه وي دلته زیات تر خلک ایجوکیشن وکړي په هغې باندې پخیمانه وي که نه جی لکه اوس څوک کی ایم بی بی اے وکړي ایم بی اے وکړي انجینیرنګ وکړي خاص کر زمونږ انجینیرنګ سټوډنټان زیات تر چې کوم دی فارغ شي نو هغوی ته جاب مسایل وي نو زه وایم چې د دې میټرو په ځای یا په دې په ځای باندې یا د بل څه په ځای باندې چې مونږ دغه پیسې چې کوم دغه بجټ ترجیحات زمونږ ټیک پکار دي ډېر مننه تشکر ډېر مننه جی السلام علیکم السلام علیکم تاسو مو ډپارټمنټ صدام حسین کے پی جی سی ایل ها درته وایم چې تاسو پر نظر کې د پښتونخوا یا د پاکستان لوی مسله څه ده زمونږ لوی مسله د پښتونخوا دا ده چې دلته کې صرف چینجز اوازونه راځي او چینجز نشته دي او جی تبدیلی آواز ته خو تبدیلی نشته تبدیلی نشته دی جی دا اول داسې کیږي سر ریزن څه دی ریزن دا دی چې تاسو ګورئ زه خپل ضلع مردان په ضلع مردان کې زیاتې روانې ر پولیسو سره په لاسټ ټو تھری ویکس کې چې کوم دلته پولیسو سره زیاتې شوې منسٹر راغلی دا غي بیزتی کړي واغې معطل کړي فار نو ریزن نو خو چې په پولیس محکمه کې موږ ډېر تبدیلی راوستي دا پولیس محکمه کې هیڅ تبدیلی نشته دی او جی ٹریفک کشته دی بالکل ٹریفک والا نن سبا ډیر خوشی وی دی نورم خوشی وی دی پولیس محکمه کې تبدیلی دوی لګ لګ راوس رخه مسله دار چي دی په پولیس محکمه کې خپل انټرفیرنس کوي خپل غیر اگیر کې خپل معطل کوي په فرنو ریزن صرف جګړه دوی په خپل مینس کې وراشه بے عزت کې پولیس شي د دې مسلې د حل لپاره تاسو سګنې سروان دي نو فل حال خو موږ لا سکتلې نه دي چې روان دي ځکه چې ابروس خو سره به سملې کې یو بل پاس شوی دی او هغه نه مخکې موږ لا فردر سکتلې نه چې فردر دي سو کړو جګتونکو دې وخت موجود یو مونږه د پیښور یونیورسيټي په ماس کمیونیکیشن یا جرنالیزم ډپارټمنټ چرته چې صحافیان جوړیږي دا غوښتل خبره کوم چې هغه خو صحافیان جوړیږي خو آیا هغه ته د پاکستان په حواله باندې د پښتونخوا صوبې په حواله باندې د مسلو په حق له دغه سره نظر دې زموږ سره دلته کېدو طالب علم ورال دې غوښتل خبره کوم السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو نوم زمونږ جلال خان دی جلال درته وایي چې تاسو په نظر کې د پاکستان یا د پښتونخوا صوبې په ټولو کې لوی مسله څه ده
یلا جلوی مسله زمون چې دی فز مون سیاستانان دی چې هغه دو خبر یو شاند کی او کور نه بل شاند کی نن هم زمون ایکسپیرینس کی دا خبر راغله چې سومره هم دیو شي مطلب مون به کرپشن ختم و زمون به هر څه نظام او ټایم باندې روان وي خو چې دن زلانم ایکسایز سټیشن افیس ته نو هغه ته دسی بالکل نو افسران په لس لس بیا یو لس بجو باندې راځي هنګ افیشل ټایم چې دا 8 بجې دی او دی دو خپل ټایم چې افیشل دی 8 بجې جوړ کړی دی لس بجې جوړ کړی دی لکه سیاستانان څه کوم داوا کوي لیډران څه کوم داوا کوي چې مونږ نظام درست کړی دی هغه داوی غلط دی بالکل جی بالکل هغه 100% غلطی دی ځکه چې ما اوسه پورسه تبدیلی ونه لیدله او چې پیټه وي موږ تبدیلی راولو حالانکه اوسه پور تبدیلی را نه غلله جی لکه د لیډرشپ ډیر سخت کمی دی مکمل کمی دی جی بالکل نشته دی دا مسله جوړول شو ساسو په خیال دا جی ګوري چې کله مطلب یو نظام جوړ شو نو دی خدا سوچنه کوي هر سړی وایي چې مطلب اوس عمران خان دی وي زه به دا کوم هغه خپل لوور کلاس نه ګرځي مطلب زما لوور کلاس مونږ بو کې دی صحیح ده چې کله لوور کلاس ټیکنی نو برا چې کمزور اپر دی غنه سمیږي دا ور ټیکيږي څنګه دا به دلته ټیکيږي چې کله یو صحیح نظام راشي چې دې ما هر سړی مطلب یو مطلب چیک اینڈ بیلنس دی باندې سٹارټ شي صحیح ده اوس نن سبا چې ایکسایز آفیس دی دی مطلب سم چې ګورنمنت آفیس دی خپل کې سروي کوي دی مطلب معلوماتو کې د لوور کلاس معلوماتو کې د برا دی به بیار سبا سیټ شي لکه نن تاسو تجربه زاری د ایکسایز اینڈ ټیکسیشن ډپارټمنټ کې د افسرانو د نشټوالي یا الته چې کوم مس منیجمنت د اغه ټه مسله وساتو په خیال بالکل جی زه دا هایلایټ کوم لګیم چې مطلب نن مزخ په لاند ما چکر لهر سخ په سترګو باندې او دین مخ کې وبلی ته مزما ویزټ شی او نیو چار سره روډ باندې هغه دوه کول لګی انسټرکشن کار کې غبن شی وي دی نو روډ په نیمه کې پریخه دی لاندې ته چې 7 فوټ لاندې زی دی او غي ملته ساين بورډ سره لګی مطلب مخ کې لار کم دا یا نشته دی نو دی کې بالکل دی نه لګولې هغه دوه ایکسیډنټ مو شو یو پکې بایک والا لړ شو هغه پکې خپې ماته شوې سید جی ډیر مننه د ټیکسیشن ډپارټمنټ یا د ایکسایز ډپارټمنټ چې کوم افسران دي هغه ته کدا خبره رسیدلې وینو د طالبانو دا خبره چې دی یقینا بالکل ځای نسی په کار چې په دې باندې اکشن خامخه والی السلام علیکم جی وعلیکم السلام زما نوم زاکر احمد دی جرنالیزم سټوډنټ یم او د بنیر سره مې تعلق دی زاکر دا راته وایي چې ستاسو په خیال د پاکستان یا د پښتونخوا صوبې په ټول کې لوی مسله څه ده مسلې خو ډېرې دي چونکې زه سټوډنټ یم دلته پېښور کې پاتې کېږم غټه مسله دلته ټریفک ته څه چې زما آفس ته ځم غغل ځم نه ډېره غټه مسله ټریفک ته زموږ سیاستدان یا دې ګورمنټ په هغې باندې څه قابو وانغوستو سړکونه خو دومره غټ غټ سړکونه جوړ شول او دومره فلای اوور هم جوړې شوې او پلونه هم جوړ شول بیا هم دغه مسله نه حل کېږي بیا هم دغه مسله کو ستاسو خیال بابې پېښور فلای اوور ته نو په هغې باندې لږه مسله حل شوه 20% حل شوه 80% لا اوسم ده بیا ما تاسو ته وایي زما تعلق د بنیر سره دی چونکې مونږ دغه یو ماینینګ اونر سم یو نو دغه لیز په دغه باندې دا ډیره زیاته مسله تاسو ضیاء الله فریدی مولیدو اوس خودی ماینینګ پالیسی اعلان وکړو خو په هغه کې ډیره زیاتې مسلې دي زمون خپل ماینز دي مونږ ته مسلې لا ډیره زیاتې دي ټیک ډیر مننه زه مختلف طالب علمانو مختلف نظر دي کتون کو دلته کې سنور طالب علمانو ناز دي غوی سره بکینو دغه سره خبرو کو چې غوی سوي السلام علیکم جی وعلیکم السلام ما دې سب خونه کړې ګب سب خونه ما ته خراب نکو بالکل مې زار ته وای چې د نوم دې څه دی زمانو مې افتخار خان دی او هم د جرنالیزم ډپارټمنټ دی بالکل جی بالکل یم افتخار دار ته وای چې تاسو په نظر کې د پاکستان پر ټولو کې لوی مسله څه ده یرا زما په نظر کې پاکستان د ټولو نه غټه مسله امن ده امن او امان مسله امن او امان مسله دلته په پاکستان کې د امن ډیره غټه مسله ده امن او امان که تاسو لګ کمپیریزن وکړئ درن لس کار مخکې یا اوسنۍ چې کوم دور دی نو تاسو ګڼئ نه چې حالات بهتر شوي دي حالات بهتر شوي دي خو حالات ټیک نه دي وسم او دویمه دا خبره چې یو خو د امن مسله ده او بل امن د پاره چې کوم تاسو نریټیو یوز کوئ کنه نو هغه د سټیټ نریټیو څنګه زمونږ سټیټ اوسم کنفیوز نریټیو ده سوری ټو سے او بل کوم وګورو نو پټول سټیټ په دې باندې پوه نه دی چې دا کنفیوز نریټیو ور کوي او کنه دا به ډیزاین داسې کوي ریزن څه دی ریزن دا چې زمونږ سټیټ چې کوم دی نو هغه ختمول دا نه غواړي هغه خپل نان سټیک کریکٹر ځان لسی وجه دا مطلب هر سټیټ دا خواهشي چې هغه دی په ملکی امن راشي په ملکی ترقی راشي نو زمونږ سټیټ به قور تاسو چې دا سننه غواړي ولی دا سننه غواړي ها د دې غټ مسلې زمونږ فارن پالیسی دی زمونږ فارن پالیسی مونږ دسه جوړه کړی دا چې اول خو بلکې مونږ ګور غټ فیکٹر زمونږ چې کوم دی نو هغه دا چې زمونږه اکانومي هغه په جنگ باندې بیس دا زمونږ اکانومي په ډیولپمنټ بیس نه نو چې کلستا اکانومي په جنگ باندې بیس وي کنه یو وار اکانومي وستانو هغه لپاره په کار بیا دا چې ستا په گاوند کې ستاسو دشمنان موجودي نو زمونږ افغانستان هم دشمن دی هلکه افغانستان خو زمونږ ویل کېږي چې دا خو زمونږ اسلامي برادر ملک دی
نہ برادر ملک دا خود زمونږ حالات لګو غره چې غی سره زمونږ سره حالات دی خا انډیا ستا روایتي دشمن ایزان له جوړ کړي ولی جوړ کړي د ټولو نه بهترین ملک هغه دی چې هغه د ټولو نه خپل گاونډیان سره څنګه حالات دا مونږ زو امریکا تا یورپین یونین چې کوم مونږ نه انتهایی لري دی ایسه زمونږ تعلقات خدي خو زمونږ خپل گاونډیان سره ورانه ده چکه مو سره مونږ ډور گاونډیان زمونږ نه خفه دي نو کیږي چې مونږ پټک یو غلطی ده هم کیږي کنه چې مونږ پټک یو او دا غوي پالیسی ټیکنی زمونږ په حواله باندې دا ضروري خو نه ده کنه چې مونږ هی غلط یو دی ورګه سوي نو مونږ خو خپل طرف نه لکه مونږ کوس انیشیټیوز وینو ما ته د دوه ملک یاد کو افغانستان او انډیا دا غي بار کې دوه کو ته انیشیټیو وخم چې کله اشرف غنی وختلو اشرف غنی اول نه دوره وکړه پاکستان ته دا یو ډیر بهترین انیشیټیو دی خان نریندر مودی راغې افغانستان د افغانستان ډایرکټ دوره وکړه د نواز شریف چې کوم زموږ پرایم منسٹر دی دا غو په د نواسی په واده کې شرکت وکړو دا یو ډیر غټ انیشیټیو دی اشرف غنی دوري خوش وي پریکټیکلی د دې دوه ملکونو د طرف نه سوشولو کنه پاکستان لپاره پریکټیکل نه زه اوس دا چې پاکستان دې بارګه سوګړو اشرف غنی چې څنګه دلته دوره وکړه دلته یو ویل کېږي چې موږ په لته قندهار ونیو لکه تاسو وایئ چې د پاکستان فورن پالیسی چې کوم دا غټه مسله ده زمونږ فورن پالیسی مسله ده زمونږ امن او امان د دې سره ریلیټډ ده زمونږ وار اکانومي ده وار اکانومي موږ ختمول پکار دي ډیولپمنټ اکانومي سره چې موږ ډیولپمنټ راولو ډیولپمنټ سره به یو خبره ډیولپمنټ سره به چې کوم دی نو ستاسو اپورچونیټیز راشي او ستاسو 62% آبادی ستاسو یوت دغه به روزګار نه ډیره مننه ډیره مننه السلام علیکم جی وعلیکم السلام ستاسو نوم زمانم سید ملک ته سید ملک تاسو سګنې لکه دې ملګری څنګه وچ د پاکستان په لوی مسله چې کوم دا غه د پاکستان خارجه پالیسی چې کوم دا غه ټیک نه ده په قول دې ملګری تاسو په نظر کې مسله څه ده ما په نس خو مسله ډېره زیات دي تاسو ټول ته پته ده پاکستان د مسلو یو منځدار کین خطه دی خو زما په نس د ټولو نه غټه مسله چې کوم دا غه اډیوکیشن سیستم نه اډیوکیشن سیستم دا سي مطلب پرسود نظام تعلیم نه کټ کاپی پیسټ جو ریسرچ پاوالے سره تا کار نکی خر ریسرچ نشتا کاپی پیس خبر ختم کاپی پیس ریزونی ٹوٹل او مطلب دا دے پرسوں نظام تعلیم دے نو دا وڑی رکٹا مسئلہ مونگا بہنسیت قوم دی ہد پوری ولی را ورسی دا کٹ کاپی پیسٹ مسئلہ ولی جوڑا شوا آیا زمون د چکم مشران دی یا زمون چکم لیڈران دی زمون چکم متعلقہ خلق دی اوی پدی حق کار نه دیکڑے او کنا بل سزا سی وجوہات دی متعلقہ خلکم کار نه کړي او سه بهسه دي قوم مونږ داسي یو مونږ سه خطرم دا سه باران شو سه باران شو کار ټوټل روان شوی دی دا به ټکیږي څنګه نو ټکیږي خو بداسي چې مونږ انډیویډوالي مایند سیټ چینج کو چې تر کومه پورې د انډیویډوال مایند سیټ نه چینج شوی چې پر ریسرچ باندې کار نه دی شوی نو تر دا هی پورې مونږ کامیاب ملکونو په سپونه کې نشو درېده په یو هر یو انډیویډوال به کار کول غواړي بالکل په هر یو انډیویډوال باندې کار په کار دی دا کی مایند سیټ چینج کول مایند سیټ کول یو ډیر ټپ کار دی ډیر مشکل کار دی ګران به وي او ناممکن نه ده بالکل ډیر مرنه چې تاسو د ماس کمیونیکیشن ډپارټمنټ طالب علمانو خبرې تاسو ورې دي د ماس کمیونیکیشن ډپارټمنټ او د نورو ډپارټمنټس د طالب علمانو په خبرو کې فرق تاسو ولیدو دلته چې کوم اسټوډنټان ناز دي طالب علمان ناز دي هغوی په نریټیو خبره وکړه هغوی په فورن پالیسی خبره وکړه هغوی په سټیټ آف د ذهن بدلولو باندې خبره وکړه سوچ فکر بدلولو باندې خبره وکړه نور طالبانو طالب علمان هم موږ سره خبره وکړه د هغوی په نظر کې مسلې نورې وي د دې طالب علمان په نظر کې مسلې نورې دي د نورو طالب علمان سره خبره کوو السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو نوم ابوبکر افریدی منوم ده نیو ټیک ډیپلوما لاندې موږ جرنالیزم کې کلاس ابوبکر دا راته وای چې تاسو په نظر کې د پاکستان لوی مسله یا د پښتونخوا لوی مسله څه ده موږ کا ټول پاکستان خبره وکړو ترخم 1970 کراچي پورې او کشمیر 1970 گوادر بلوچستان پورې موږ چې دا خبره وکړو نو پاکستان ټولو نه غټه مسله ده چې دلته کوالیفایډ پالیټیشن موږ لا په کار دي چلاټ لیډران نشتا اني لیډرشپ کمه ہے کو ګوره هغه ملکونو ترقی کړی دا
کوم ته چې لیډرشپ ملاو شوی ہے کاغه تاسو مونږ د ایران اگزامپل واخلو کاغه مونږ د ترکی اگزامپل واخلو ته بردگان غوندې لیډر ورته ملا اومغه عوام دی پاکستانی قوم یو ټیلنټډ قوم دی انټیلیجنټ خلق لري دلته بالکل هر څه شته دلته زرشته دلته زرشته دلته ډیر سنگی مرمر شته خو دلته کمی حکومت دی هغه صرف او صرف د لیډرشپ او د مشرانو د لیډرانو کمی جوڑ شو کزل تک دا خاور دا سیدا چی لیڈرن پیدا کینا کنا لیڈر پیدا شی مونگی منونا اس وجدا دلتا لیڈر شتا ہے خو چونکہ دلتا جکوم دا ہر یو سسٹم یرغمال شو ہے دلتا کا تو گوری دا پولنگ دا کنس دا یرغمال چا یرغمال کرے دا دا جی سمرا بیروکریٹس دی سمرا ٹیکنوکریٹس دی پا پاکستان کے دا خو یرغمال کرے عوام تا غا میسج نراسی کی کم میسج عوام تا پکار دے الیکشن پا دوران کے خان وٹ غاڑی زکا جی دا خان ہم سکارزداری موجود دی پا سوسائٹی کے چوک دینا علاوہ جکوم دا جاگیردار خپل وٹ غاڑی دا مسئلہ بحل کی گی سنگا نہ مسالہ بال الکی کی چکل مونگ نو کول او کوم ینگ جنریشن دے دا سے خلق دغو مسالو تر وڑان دی شی او خپل واگی پخپل لاسو کی واخلی او دا چکم ایجوکیٹڈ ینگسٹر دی یعنی کوالیفائی ایجوکیٹڈ زکہ چ مونگ کو گوری وزیر تعلیم گوری اغا بے ایف اے پاس وی ای دغنا ہٹ کر کو گوری پا پاکستان کی چ سمرا غڑ غڑ خلق دی چ مونگ ورتا ایم این ایز ایم پی ایز یا سینیٹرز وایو اغا شکم دا اغا ٹول کوالیفائیڈ ندی ٹھیک شو جی من ڈیلا من السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی تاسو نوم ایم ساجد نواز ایم ساجد نواز صاحب دا راته وای چې تاسو په نظر کې د پاکستان لوی مسله څه ده زما په نظر کې خلیه مسله ایجوکیشن دی دل کې د ایجوکیشن ډیر لوی مسله چې د ایجوکیشن ټول یو شی سیستم یو شی ایجوکیشن نو ارته خپل ټیک ټاک شي طبقاتي نظام تعلیم چې کوم دی دی لوجی پاکستان کې مسله سی واشه وی دي مسله چې زمونږ د کم ډیولپمنٹ کنټریز دی هغه کې زیات تر د ایجوکیشن کم ټول یو سیستم دی هغه د ترقیم کې دمو کې زمونږ وطن کې کم د ایجوکیشن سیستم ټول یو نه دی دا مسله ولې دومره سی واشه یا تر اوسه پورې دا مسله حل ول نه شو بس دا خو ځکه سی واشه سو کو دون توجه نه ورګي کته لګه توجه چا ورکون دا خپل حل کې دا سټیکي اس موجودہ وقت کی تاسو ته لګی چې حکومت یا پوامي سطح باندې د دې مسلې د حل لپاره سګامونه پورته کیږي یرا فی الحال خو کار دی خو لمړی منډه تړه پکې کی خو کم اس کم لکه داسې لیول ته په بوتل پکې دی ایجوکیشن لیول چې یرا لکه هر یو سړی تخپل پوره پوره ایجوکیشن دغه سیستم کې سنوم فرحان خلیل فرحان خلیل دا راته وای چې تاسو په نظر کې د پاکستان لوی مسله څه ده یرا لوی مسله خو ډیر دی خو خاص کر مونږ ته د ایجوکیشن غټه مسله ده ځکه چې زمونږ ایجوکیشن حکومت داوی کوي چې خ دی خو په چوګورې په بیک باندې نو هغه خنه دی او هغه وجہ هم دغه ده چې لکه خلکو کې اویرنس تعلیم نشته نو په هغه وجہ باندې زم د پاکستان دی خلکو ته ډیر زیات مسلې پیدا کیږي چې یو کس به تعلیم وي هغه ته تعلیم سہولیت نه په دې باندې کار روان دي تاسو په خیر کنه ير کار خو په روان دي خو صرف په اخبارونو کې او په ټلویزیون باندې پریکټیکل هیڅ نشته پریکټیکل هیڅ نشته دی دا به څنګه ټکیږي دا به کیږي سا یار دې د پاره ډیر کوششونه اوس اخر کې چې د حکومتي خلکو نه خطا شو نو پرایویټ تنظیمونه او غیر سره خلکو په دې باندې کار کوي او رابطې کوي چې یار داسې خوشي ګینې کومګه ګورو سکولونو کې اوس هم په سوشل میډیا باندې پرون څه یو ته سو تصویرونه اپلوډ شي په سکول کې کو غوړې نو ګډې او چیلې د سپیډ پکې نو آیا دا غټه غټه دا ویچر تلاړي نو تعلیم په میدان کې تبدیلی ناری چې کوم لیکه غلط دي غلط دي بالکل غلط دي تاسو نوم اورنګزیب لمګیر اورنګزیب دا راته وای چې تاسو په نظر کې د پاکستان یا د پښتونخوا ټولو کې لوی مسله څه ده ایجوکیشن مسله ده چې موږ وای چې ارچا ته ایجوکیشن ملوي شي سره چینج راځي او پاکستان کې دا مطلب چې لیټس ریټ کم نه اړي زیات کم نه نو پاکستان چې دا شپږ پېته کال شپېته کال اوس په تر اوسه دا مسله حل نشوا دا وجه څه ده او اصل کې د دې وجه ته غربت ده ځکه چې هر چا ته قسم مطلب چې اپورچونټیز نه چې مطلب تعلیم حاصل کی نه دی وجه مطلب چې ډیر خلک چې مشومان چې دي هغه تعلیم نه محروم دي دا اصل کې چې دې مسلې د حل لپاره څه کارونه روان دي او داسې خو ډېر سخت کار نه خو مطلب دا چې اپټ شروع دی کنه کار شروع دی په دې حوالہ جی کار شروع دی بالکل څومره پور امید دی چې ان شاء الله دا مسله به حل شي وخت په لګي ځکه چې پاکستان کې هر کار چې ډېر سلو کیږي نو کې دي ډېر وخت په لګي مطلب ابي ډېر مننه ثانک یو سو مچ السلام علیکم وعلیکم السلام جی تاسو نوم زما محمد اسلام جی او دا کمیونیکیشن ډپارټمنټ جی بالکل اسلام دارا ته وای چې تاسو په نظر کې د پاکستان ټولو کې لوی مسله څه ده یاره زمونږ ټول نه چکم دي زیات مسله چکم نه غو زمو چې کرپشن دي صحیح ده او هغه دغه کرپشن چکم دي پاغي باندې چک ان بیلانس نشته دي صحیح ده کرپشن مسله دومره سیوا ولې شو آیا په تیر وختونو کې په دې کې سکار نه شي کولای
یاره جی دا سیده چې کو منګه خیالو کو د نیب دغه طرف ته سیده نو دا سیده چې پدې کې مطلب پلی بارګیننګ او دا د غوشي دا قسمه نو پای کې چې کم نه نو یو سړی 10 لک کرپشنو کې نه کې چې کم نه لک 2 لک سیستم مسله دا سیستم مسله لږی د دې سیستم د ختمولو لپاره یا سیستم کې د اصلاح لپاره تاسو ته کوششونه په نظر راځي یار جی بالکل او د دې کوششونه چې کم دي هغه خو موږ ته دغه چې یونیورسټیز چې کم دي یونیورسټی لیول باندې سکول کالج لیول باندې بهترین چې کم دي پروګرامز او دغه شروع کیږي داسې چې څنګه په دغه کې په جرنالیزم ډپارټمنټ کې پیس جرنالیزم شروع دی د یو داسې دغه چې هي کې موږ ته لکه شفاف دغه خي تاسو پوره امید دی جی بالکل ډیر مننه السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو نوم شکیل احمد شکیل دا نه ته وایي چې تاسو په نظر کې د پاکستان لوی مسله څه ده سر جی کرپشن ده فرسٹ آف آل کرپشن مسله جوړه ولې شو آیا په تیرو وختونو کې مشرانو ته د خبرې ادراک نه ولې په دې باندې کار نه دی شوی سر دې منی ښکار ځکه نه شوی اوس سمه کې خلکو کې دومره اویرنس نه و نو اوس خو سر فی الحال خلکو کې اویرنس شته او زیات تر کرپشن پاکستان کې حکومت سره د ګورنمنت ډپارټمنټ دی کنه اسپیشلی مطلب لکه ایف ای ا دا نیب دا ایف بی آر دا کوم ګورنمنت سرویس دی ګورنمنت ډپارټمنټ دا زیات تر کوم ادارې چې ډایرکټلی یا انډایرکټلی د کرپشن د ختمولو ذمہ دار دی پانی کرپشن دی کرپشن کوي خی مزیدار کرپشن کوي هغه ها د دې سیستم بدلولو یا دې مسلې د حل لپاره تاسو غنی چی روان دي سګمونه س کار من روان دي فلحال خص کار نه روان ولی انډر ورکینګ پی ایم ایل نون ګورنمنت څه خاص پروسس پدې معنی نه شروع سر ډیر مننه ثانک یو سو مچ جی کرپشن دې مسله د پاکستان د تعلیم طبقاتي نظام تعلیم نه پاکستان مسله دا د ایجوکیشن نوري مسلې چې کوم دی هغه د پاکستان لوی مسله امن او امان د پاکستان مسله فورن پالیسی د پاکستان مسله دا د طالب علمانو خیالات دي د پیښور یونیورسيټي د مختلف ډپارټمنټس طالب علمانو خیالات تاسو اوریدل کتونکو یقینا د دې خیالات سره څوک متفق کیدی هم شي او د دې سره چې د اختلاف هم کیدی شي بهرحال طالب علمانو د سوچ عکاسی تاسو کته په دې پروګرام کې طالب علمان په کوم بهتر طریقې سره د خپل خیالات اظهار کوي دا تاسو اوریدل پروګرام مقصد صرف دا چې د نوی کول د یو تعلیم یافته ذهن سوچ فکر د پاکستان په حواله د پاکستان په خپل باندې څه دی هغه تاسو ورته خپل قربانی فرهمان رخصت ورکړي خپل ډیر زیات خیال ساتي د لوی لپاره